شوروکم پنوند الله چې بخون کې مهربانه دي نون قسمته په قلم باندې او په هغه سیس باندې چې لیکون کې تدخل رب او فضل سرا لې وني نه او یقینا چې ستاده پارا دا سي اجر دي چې هغه هیڅ کله د ختمه نه دي او بهشکا تد اخلاق او په لوه مرتبه باندې دي ډیر ضربه ته هم او ونه او هغه به هم او ونه چ پتا سو کې څوک په لېوان ټوب کې اخته دي ستاره هاغه خلق هم خپې جني څوک چې دغه د لار نه بیلاری شوي دي او هاغه خلک هم خپې جني څوک چې پنیغه لار باندې دي پس ته د دې د روغ غړون کو خلکو په دباو کې هر کیسه راځه دوی غواړي چدو سنرمي وکړي نو دوی به هم نرمي وکړي هر کیزم دباويګا دیو داس سړینا چې ډېر قسمونه خورون کې بے عزت سړې دي ای بنو وایي چقليانی وړي دنه کین خلک منه کوي په ظلم زیاتی کې دحد نه اوري دم کې دي سخت بدمل دي سخت بدخويا ظالم دي او د دې ټول ای بنو سرا بد اصل دي په دې وجہ چې دا هو ډېر مال او اولاد دي کله چې ورته زمونږه آیاتونه اورول کیږي نوای چې دا خو د پخوانو وختونو قسې دي د زرو مونږه داو پخړتم باندې داو لګو مونږه دوی یعنی د مکه خلک هغه سپاز میخت کې اچولې دي لکه څنګه چې مونږ د یو باغ مالکان په ازمیخت کې اچولې وو کله چې هغه قسم او خړو چې هر وخت تیبا ضرور د خپل باغ میو را شو کوي او هیڅ استثنای نکवला د شپې هغوي اود پراتو چستا د رب د طرف نا یو بلا په هاغه باغ باندې اوګر زیدا او هغې داسې کړو لکري بلې شوی فصل سار وختي هغوي یو بلته आवाज کړو چې کو میوره شو کوي نو وختي وختي خپل فصل تراوزا نو هوي روان شو او خپلو کې یو بلته پټ پټ ویل چې نن یو مسكين تاسو له باغ ته درنشي حغوی د س نو ور کولو فیصله وکړه او سهار وختي په منډ منډ حالت داسه لاړل لکه چې حغوی په میو شو کولو باندې قادر دی خو چې کله باغ ته وکتل نو وی ویل زمون نه لا رہے رښويدا نه بلکې مونږه محروم پات شو په حوی کې چې کم سړې د ټولو نه بهتر وو حغ ویل ماتا سوت نو ویلې چې تاسو تسبيح ولې نه وای حغوی چې وکړي پاک دی زمونگا رب واقعي مونگا گونانگار وو بیا پاغوي کې هر يو بل ملامت کول شروع کړل پاخر کې هغه اول افسوس زمون په حال باندې بشکا مونږ سرکش شوي وو لری ندا چې زمونگا رب مونږ لا په بدل کې د دینه بهتره باغ راکړي مونږ خپل رب ته رجوع کوو داسي وي عذاب او د اخرت عذاب د دینهم لوې دي افسوس چې دې خلکو ته دا معلوم وي یقینا چې د متقینو خلکو ته پارا ده وی د رب سره د نعمتونو نه ډک جنته نه دي آیا مونږه د فرما بردارو حال د مجرمانو پشان کړو د پتا سره شوي دي د تاسو څنګه حکم کوي آیا تاسو سره سې کتاب شته چې په هرې کتابو دال ولې چې تاسو د پارا حل ته ضرور هم هر اسدی کم چې تاسو د خپل ځان لپاره خوای یاته سو زمونږه د قیامت دورې پوری سو ادا غستلیدا چې تاسو تبهوم هراسو میلاویګي د سچي تاسو حکم وکړه د دوی نه تاسو وکړه په تاسو کې سو د دې زموار ده یا بیا د دوی جوړ کړی شریکان دي چې د دې ځمې اغستلیدا که دا خبر وي نورادی ولې خپل شریکان دې رښتینی وي په کوم ورځ چې سخت وخت راشي او خلک د سجده کول د پاره راوغتلی شي نو دا خلک به سجده نشي کولې د دوی سترګي بخته وي ذلت په بری راخوروي دوی چې کله صحیح سالم وو نو دوی به د سجده کول د پاره راوغتلی کېدل او دیبه انکار کولو بس ای نبی صلی الله علیه وسلم سوکچدا کلام ته روغ غنی داغوی ماملا مات پریکدا موږ په داسه طریقا هغه رو رو درجه په درجه د تباہی طرفه بوزو چې هغهوی بتری خبر هم نوی زه هغه له مهلت ور کوم زمات تدبیر ډیر زبردسته آیات د دوینا سو اجر واړی چې بدوی باندې غنی داغه د دا تاوان بوج رازی یا د دوی سره د غیب علم دی چې دوی لیکي پس د خپل رب د فیصلې کې دو پوري صبر کوا او د مہی والا یونس علی السلام پشان مکهګا کله چې هغه आवाज کړي وو او د غم نه ډک پک وو کو داو د رب مهرباني دا وسره شامل شوه نو هغه با پس پیره میدان غرذول شوو او په هغه با بد ویل کېدل اخر دا چې دا غرب هغه غرب کړو او هر اي په صالحانو بندګانو کې شامل کړو کله چې دا کافيران د نصیحت کلام یعنی قران او ری نو تاته په داسې نظر سرګوري لکه چې دوی با تخ په لګیدو تپري نګدي او وای چې دا ضرور لېو نه دي حالکه دا خود ټول جهان د مخلوق د پاره یو نصیحت دی